لوسی تاسو خو د چین څخه یاست او اوس دلته په لندن کې ژوند کوئ. کرنټین څنګه در باندې تیریږي؟ In London, they are quite have a stressful time, but لندن کې رښتیا هم د تشویش ډک حالت و، خو زه کور کښېنستم او ځان مې بوخت ساته. له ملګرو سره به مې خبرې کولې، خواړه مې تیارول، ډېر مې د ساتیرۍ هڅه کول، خو پوهېږې چینایان د خوړو شوقیان دي، نو زه هم ورسره بوخت وم. کور کې ناسته هم ټولنیز ژوند سره تړلې خبره ده. تاسې دلته په لندن کې کار کوئ او کې کوئ څه کار کوئ؟ او اوس مو کار وسم شروع دی که یا درېدلی دی په دا کرنټین کې؟ هو، زه د هیترو په نړیوال هوایي ډګر 5م ترمینال کې په ډیوټي فری کې کار کوم. کرونا وایرس د چاینا څخه شروع شو او په دنیا کې خبرې کېدلې چې دا چاینیز وایرس دی. نو تاسې یو څه داسې واورېدل یا مو اورېدلی دي چې تاسې په خوابدي سئ؟ Yes, from early this year, so from all the news. د دې کال په پیل کې دا وایرس خپور شو او لومړی ځل د چین په اوهان کې و. But from international social media, موږ ډېرې تبصرې پر خواله رسنۍ واورېدې، ډول ډول تبعیضي او توپیري چلند مو ولیده. خو ښه دا دی چې زما په چاپېر کې ډېر ښه خلک هم شته چې موږ ته یې د هیڅ شي پیغور نه دی راکړی. موږ د دې کال له لومړیه ماسک کاراوه چې ځان او نور خوندي کړو، خو د خلکو چلند داسې و چې موږ ته به یې لاړې توکلې او ځینې بیا لا داسې هم وهلي وه چې وین لړلې روغتون ته به وړل کېده. ټرمپ همیشه ویله چې دا چاینیز وایرس دی. د هغه خبر ته تا څنګه احساس درلودی؟ دا نو بیخي بې ځایه خبره ده چې ټرمپ کوله. د دې پر ځای چې موږ دا ووایو چې وایرس له کومه راغی او چیرې خپور سو، باید مخنیوی وکړو او کار وکړو. لوسی چې دا کرنټین خلاصي او کرونا ختم سي، ستاسې اول سفر به چیرې وي چې دلته پروازونه شروع سي؟ دا نو بیخي خوندوره خبره ده چې حالات سم سي او موږ بیا نړۍ کې وګرځو، او زما لومړی سفر به که ممکن و افغانستان ته وي. زه ډېر افغانان ملګري لرم او ډېر ښه خلک دي. ډېره مننه لوسی چې د سیمې نیوز سره مو خبرې وکړې. کور ودان. مننه نایې چې زه م راوبللم او له سیمې نیوز هم مننه کوم. خوشحاله یم چې ورسره وم.